السلام عليكم. عربي زده کړئ آنلاین مرکز. وما محاورة. أول: ماذا تعمل هنا؟ ماذا تعمل هنا؟ دلته څه کار کوي؟ ماذا تعمل هنا؟ دلته څه کار کوي؟ جواب کې: أنا أدرس في الجامعة كابول. أنا أدرس في الجامعة كابول. زه د کابل پوهنتون کې درس وایم. دریم: في أي كلية تدرس؟ في أي كلية تدرس؟ په کومې پوهنځۍ کې درس وایي یا کوم پوهنځی لولې؟ في أي كلية، في په أي کومه كلية پوهنځی تدرس ته درس وایي. في أي كلية تدرس کوم پوهنځی لولې؟ جواب کې: أدرس في كلية شرعية، في كلية الهندسة. أدرس في كلية الهندسة. د انجینري پوهنځی لولم. كلية الهندسة انجینري پوهنځی. أدرس زه درس وایم یا زده کړه کومه. في په كلية الهندسة د انجینري پوهنځی کې. ښه پنځم: وماذا تعمل أنت؟ او ته څه کار کوي؟ وماذا تعمل أنت؟ او تاسو څه کاروبار کوئ؟ يعني مفرد ده وماذا تعمل. الجواب کې: أنا طبيب. أنا طبيب في المستشفى الجمهورية. زه د جمهوریت روغتون کې ډاکټر یم. أنا طبيب ذا دكتور يما في المستشفى الجمهورية د جمهوریت په روغتون کې. ښه جواب کې: بارك الله فيك. الله دې برکت کړه. بارك الله فيك. الله دې برکت کړه. بل: سررت بمعرفتك. سررت بمعرفتك په پیژندګلو ستا، یعنی ستاسو په لیدو یا په پیژندلو خوشحاله شوم. سررت بمعرفتك. اوس راځو نورو جملو ته. ښه د اونۍ ورځې، د اونۍ ورځې، ایام الاسبوع. ښه په عربي کې مثلا نن ورځ، پرون ورځ، بله ورځ، دې ته کومه چې وایو دا درس به اوس وایو. ښه قبل امس ابل پرون، یعنی پرون نه ابل پرون. the day before yesterday انګلیش کې وایي. قبل امس ابل پرون. امس پرون. امس پرون. اليوم نن. اليوم نن. غدا صباح. غدا سبا ورځ. بعد غد بل سبا. بعد غد بل سبا. مثلا ابل پرون چې و نن دوشنبه ده، نن دوشنبه. پرون یک شنبه و، پرون ته امس وایي. بل ورځ هفتې ورځ و، هغه ته قبل امس وایي. او سبا ته بیا الثلاثاء وایي، الثلاثاء. او بیا بل ورځ سبا ته الاربعاء. اليوم الاثنين وغدا الثلاثاء وبعد غد الاربعاء. نو هیله کوم درس شیر لایک کومنټ کړئ. سلام علیکم.